बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूंगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग स्टार्ट करा हो। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग मुख्तलिफ फीचर्स दी په मुख्तलिफ फीचर्स کې او फीचर्स دا دی چې دا موږ سره فنکشن او ډیټا په یو سنگل بلاک کې هاید کوي او دغه هایډینګ یا مطلب انکیپسولیټ کوي او دا موږ چې کله کومه ډیټا موږ سره په یو سنگل بلاک کې دننه اکسیسیبلی او آوټ سایډ ډایرکټلی اکسیسیبل نه دا کنسپټ ته موږ ډیټا هایډینګ یا انفارمیشن هایډینګ یو ډیټا هایډینګ یا انفارمیشن هایډینګ لپاره موږ سره په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې ایکس سپیسیفایر ډیفاین شوی دی یا انټروډیوس شوی دی. درې قسمه ایکس سپیسیفایر دی: پرایویټ، پروټیکټډ، پبلک. پرایویټ او پروټیکټډ به همیشه لپاره د ډیټا سره راځي او پبلک به همیشه لپاره د فنکشن سره راځي. یا موږ ویلې شو چې د کومه ډیټا دا ډیټا انیشلایز کول یا په دغه ډیټا مختلف قسم اپریشن کړل یا مینیپولیشن کړل دغه لپاره موږ سره د دغه کلاس کوم انټرنل پبلک ممبر فنکشن دی دا استعمالیږي. دلته موږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د کلاس په نامه د سټوډنټ په نامه باندې یو کلاس جوړ کړو. په دغه کې د نن موږ څه ممبرز یا پراپرټیز اډ کړل او څه فیچرز هم اډ کړل. پراپرټیز چې موږ پکې کوم اډ کړي یا دلته موږ سره ښکاري د مختلف ټایپ فیچرز پکې موږ اډ کړل یا پراپرټی پکې موږ اډ کړل. کوم قسم رول نمبر انټیجر ټایپ دی، نیم یو کریکټر ټایپ ارے دا، فادر نیم یو کریکټر ټایپ ارے دا، جنډر موږ سره یو سنگل کریکټر ټایپ ویریبل دی، ایډرس دا یو کریکټر ټایپ ارے دا او کریکټر ټایپ ګریډ. مطلب دا چې موږ پکې دلته چې ګریډ اوس دلته موږ سره نورمالي دا ډیټا که زه وغواړم چې زه څه وکم زه په دغه کې ډیټا مطلب انپوټ کم یا دا انیشلایز کم. دغه انیشلایزیشن د لپاره موږ چې وکړلو یو سټیټیک یو پبلک نون سټیټیک ممبر فنکشن او واغستو د گیټ ډیټا والا. په گیټ ډیټا باندې به موږ سره چې کېږي انیشلایزیشن کېږي یا په شو ډیټا باندې به موږ سره دا ډیسپلی کېږي. نورمالي ګوره دغه نه بره چې کوم دا بلاک کې موږ سره راغلو په دغه بلاک کې دوه قسمه ممبرز دي، یو ډیټا او بل فنکشن دي. موږ سره پکې 6 ډیټا ممبرز دي یا ممبر ډیټا دا او دوه پکې موږ سره ممبر فنکشن دي. دا دوه ممبر فنکشن د پرایویټ ډیټا د انیشلایزیشن او د ډیسپلی کېدو لپاره دي. اوس کوم وګورو چې فور ایگزامپل د یو سپیسیفیک کلاس ډیټا موږ انټر کوو بیا ډیسپلی کوو او دلته موږ چې وکړلو دغه سټیټمنټ کې چې د موږ کوم هایلایټ کړی دی یا مسلیکټ کړی دی په دغه کې موږ سره د آبجیکټ ډیکلریشن وشولو او دا سمپل آبجیکټ نه دی بلکې دا موږ سره چې دی دا یو یوزر ډیفاین دا موږ سره یو یوزر ډیفاین ارے ده. په دغه یوزر ډیفاین ارے کې موږ سره په دغه اس ټي ډي ویریبل کې دا کیپیبیلیټي ده چې څومره بره ډیټا دا د څومره سټوډنټ لپاره دا موږ سره د 20 سټوډنټ لپاره دا بره ډیټا چې کولای شي په ځان کې سٹور کولای شي. ورسره د 20 ډیټا ډاینامیکلی په گیټ فنکشن اخستای شي او په شو یا په ډیسپلی فنکشن باندې دا چې کولای شي دا ډیسپلی کولای شي. اوس زه غواړم چې زه اوس نورمالي که زه دا 20 ډیټا ورکام دا نه مخکې چې کله به مونږ انیشلایزیشن کړلو نو مونږ به چې لیکلو اس ټي ډي هغه چې کوم مطلب دا باندې چې وشولو په دغه باندې که دلته زه تاسو ته په بورډ باندې ډرا کړم په دغه لاین باندې مونږ سره دا ارے کریټ شو دا ارے مونږ سره چې شوی دا د 20 داسې لوکیشن کریټ شو او دغه باندې یو جنرالایز لیبل ولګېدو او دا جنرالایز لیبل باندې سایز ولګېدو او دلته هر یو چې کوم دا سپیس موږ سره ریزرچ کړو د سټوډنټ ټایپ والا دلته انډیکس نمبر وي او 1 2 3 لاست کوم نمبر دا به موږ سره د نمبر نه ون کان دلته موږ سره ون راغلو. اوس په هر یو کې دننه چې موږ سره کوم دا ډیټا ممبر دا ډیټا ممبر او موږ سره 6 ډیټا ممبر دي او سره د لاین را شوی دی دا لاین موږ سره سپریشن راولي دا چې د پرایویټ او د پبلک په منځ کې دا بره ډیټا موږ سره پرایویټ ده دا ډیټا موږ سره چې دا موږ سره پبلک ده. نورمالي پبلک موږ سره چې دا موږ سره فنکشن دي او کوم پرایویټ وي دا موږ سره چې دا موږ سره ډیټا دي. دلته دوه فنکشن دي په هر یو بلاک کې ګیټ والا او شو والا. ګیټ باندې ډیټا اوس دا ګیټ ته دا موږ سره په سیم باونډري کې دننه دي اوټر باونډري سیم ده outer boundary same the get na da data or sara sugram chidi da ټول موږ سره چې دا موږ سره accessible دي. تاسو په شو باندې انټرنلی چې څومره ډیټا دا موږ سره ډایرکټ accessible ده. کله چې زه وګورم چې دا object چې کوم مو سره دی for example مو سره د 0 باندې چې کوم ډیټا باندې object جوړ شوی دی د دغه ډیټا سیستم او د ډیټا
استفیدو پر وزه د پبلک ممبر فنکشن استعمالوم د پبلک ممبر فنکشن استفیدو پر وزه د موږ شي کوم د ډاټ اپریټر ولیکو او دا فنکشن ولیکو یا فور ایگزامپل په داسې شکل کې به موږ لیکل که موږ به ډسپلی کارو موږ به څو ولیکل اوس چونکې دا یو ایرې ده او ټول کور سیم دی نو زه چې دا سټیټمنټ شل پرې لیکم نو دا دوه لاین دي نو دنه به څومره لاین راشي دنه به 40 لاین کوډ راشي په کار کېدو کې نو دنه بهتره نه ده چې موږ شی په فار لوپ کې راولي دغه لپاره موږ فار لوپ واخیستو اوس که دا فور ایگزامپل یې مو سره شی وای دا یې مو سره 20 په ځای باندې که دا 100 یا 200 وای دا به مو سره څومره دا به 400 ټایم به دا لاین به مو لیکلی دغه لپاره موږ سره نورمالي لوپینګ سټیټمنټ چې کله یو سیم کار ریپیټډلی کېږي نو موږ په لوپ باندې کوو دلته ما شی ولیکلو ما یو سټیټمنټ ولیکلو د فار والا مطلب دا چې انیشلی دا چې کومه ایرې ده د سټوډنټ والا دا د 0 نه سټارټ کوو که موږ اوس 0 نه سټارټ ده که نه او تر کومه پورې لاړ شه د 1 پورې لاړ شه مطلب دا چې 0 او 1 پهله دوه انډیکس ولا ډیټا او که دا ته هر لوکیشن نه وغواړې په هر لوکیشن کې ته ډیټا انټر کولی شي فور ایگزامپل دلته ما شی ولیکلو ما ولیکلو چې د 10 نه سټارټ شه د څه شي پورې لاړ شه 11 پورې دلته چې کومه ډیټا راغلم دا هم د کوم ځای نه د 10 نه لاړ شه تر کوم ځای پورې دا 12 خو موږ ویلې چې دغه نه به وړوکی وي نو 11 چې وړوکی دی که نه دا به څه وکړي مطلب دا اوس که دا لوکیشن موږ وکړو دا 10 لوکیشن 11 لوکیشن په دغه ایرې په دغه منځ کې د 0 د 19 په منځ کې شته نو موږ که وغواړو چې ټوله ډیټا انټر کړو ټوله هم انټر کولی شي 0 نه به یې سټارټ کړو او 20 پورې به یې بوځو خو که موږ سلیکټډ لوکیشن وغواړو چې په هغه باندې ډیټا انیشلایز کړو ډاینامیکلی او بیا ډسپلی کړو نو موږ به په دا طریقه کوو زه به راشم دا به زه کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې پکې څه ایرر نشته دی دا اولني چې کوم 9 لوکیشن دي دا ما پرېښول ډایرکټ ما په 10 لوکیشن باندې ډیټا واچوله دا ځنه به زه چې کوم کمپایلیشن کې دلته ایگزیکیوټیبل کوډ راغی دا تاسو کتای شو دا چې زه اوس راشم دغه ایگزیکیوټ باندې کلیک کوم دا ما سره رن سټیټ پکې انیبل شولو دغه نه مرن کړو چې رول نمبر ورکا فور ایگزامپل 101 مو انټر کړلو مو نامه ورکړله اپلور نامه لیټس فور ایگزامپل دا ورکړله انټر مکړلو جندر مچ کړلو میل دا به سمپل ایم چې جندر مو کریکټ ټایپ اخسته ایم شولو ایڈریس چې شولو فور ایگزامپل دلته مې ایڈریس شنواری ګریډ چې فور ایگزامپل مو سره ا پلس ته انټر مکړلو دونکو دوا سټوډنټان دي کنه دا نیکسټ ولا غوړي 102 name is Muhammad پلار نامه بلال جندر چې میل ایڈریس چې دا فور ایگزامپل خیبر مکړلو ګریډ چې ا انټر مکړلو چې انټر مکړو چې دا کومه ډیټا مونږ بره انټر کړي و په چشي په ډاینامیک فنکشن سره دلته په ډاینامیک چشي باندې په شو فنکشن باندې اولنۍ سټوډنټ نمبر نامه پلار نامه جندر ایڈریس ورسره دا د یو سټوډنټ شو شول او بیا هم داسې چې کوم د سیکنډ سټوډنټ ولا مونږ کومه ډیټا انټر کړې وه په 9 او په 10 لوکیشن باندې د 9 لوکیشن نم ډیټا راوسته او د 10 لوکیشن نم راوسته یا د انډیکس 10 نم راوسته او د انډیکس 11 نم راوسته او مونږ انیشلایز کړیم دا نو نورمالي کله چې تاسو سره ډیټا اوس ګوره که خیال وکړي په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې څه فایده وشوله اول خو دا چې دا شیونه به ما د شلو وړو سټوډنټانو لپاره ځان لیکلی دا ویریبل مونږ دا ون ټایم ولیکلو چې ون ټایم ولیکلو یو سکیچ هم جوړ کړو په یوه نقشه باندې دلته تاسو د زه یو ریل اگزامپل لیکم په یو میپ باندې بیا باونډ نه ته په 200 بلډینګونه هم جوړالی شي کله چې یو میپ جوړ کړو په هغه میپ کې چې کوم فیچر او پراپرټي ته واچوي په هغه باندې بیا باونډ نه چې ته څومره جوړوي مونږ څه شی وکړلو مونږ دلته وایو چې مونږ فزیکلی اوس ګوره که دلته وکسي په میموري کې لوکیشن 20 کریټ شوي په 20 کې مو سلیکټډ دواره واخیستله ما پاپولیټ کړه د ډیټا نه اگر کوم دي د 10 ولا انډیکس ولا او د 11 انډیکس ولا دلته ګوره که زه تاسو ته سایز وښوم ما یو فنکشن سی اوټ سټیټمنټ مو ولیکلو زه ګورم چې دغه ایرې ټوټل سایز څومره دی د سایز اف د ایس ټي ډي چې کومه ایرې ده دغه موږ سره څومره سایز دی دلته به زه ولیکم سایز اف او زه به دلته څه وکم دا چې کوم آبجیکټ دی آبجیکټ نامه به ورکم دلته به زه ولیکم چې دمره بایټ ENDL دا لاندې چې کوم دی فلحال زه صرف سایز معلوموم زیری نه رن کوم نو دا به زه په ملټي لاین باندې کمنټ کم زه غواړم چې دا ټول کوډ ما سره څه شي دا کمنټ شي کمنټ کېدو لپاره ما څه وکړلو فارورډ سلیش سټیریک بیا ملټیپل لاین بیا سټیریک بیا فارورډ سلیش
دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو ځکه چې کوډ کې مې چینج وکړلو اوس په ما سره صرف دغه چې کوم د آوټپوټ سټیټمنټ دی دا به رن شي چې رن مې کړلو نو دلته تاسو کتای شو څومره سپیس یې ورکړی دی 5200 بایټ دی څه شي په بیس ورکړی لکه ما 20 آبجیکټ لپاره جوړ کړی دی او هر آبجیکټ کې ما سره د ډیفرنٹ ټایپ ډیټا دی اوس که زه چې د یو آبجیکټ په څومره سایز وي نو زه به څه وکړم دغه نه به سمپل آبجیکټ جوړ کړم چې ما ته پته ولګي چې څومره دی اټ مین چې راوند اباوټ دا به څومره یي چې باونډز راغلی او 20 کې کمپایل به کوم ځکه چې چینج ما پکې وکړو دغه نه به موږ ته د یو آبجیکټ په میموري کې چې کوم دا سپیس ورکوي فزیکلی یو آبجیکټ نه څومره میموري ورکوي څومره میموري ریزرو کوي یو موږ سره 260 او چې 260 له 20 کې ضرب ورکړي څه ته راځي 5200 نو دا موږ سره څه شوی اچون کې 20 که فور ایگزامپل دلته ما څه کړلو دا ما 100 کړلو نو اوس په 100 له 260 کې ضرب ورکړي کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد د څه کوم دا به زری رن کوم ځکه چې کوډ کې ما چینج وکړلو چرن مکړلو نو دلته تاسو کتای شو 26000 بایټ دا میموري څه شولا د آبجیکټ په میموري کې کریټ شولا حالانکه موږ څه کړي ون ټایم هم د برا کوډ لیکل دلته یو سنگل لاین ولیکلو او په دغه سنگل لاین باندې هر آبجیکټ کې چې څومره پراپرټي ټول تر په دغه یو لاین باندې اساین شول نو دا موږ سره بیوټي دا چې شي د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ چې ونس کوډ ریوز ملټیپل ټایم چې څومره کوډ ریوزیبিলিټي موږ سره انشور کیږي دغه موږ یو کنسپټ چې موږ ورته کوډ ریوزیبিলিټي یو یو کوډ ولیکا ون ټایم او مینی ټایم یوز کې چې څومره ته ریکوایرډ وي او دا موږ سره یو بل اگزامپل وش کوم وګورو چې ډاینامیکلی چې دا کوم فنکشنز دي دا موږ استعمال کوو مطلب په لوپس باندې دا ملټیپل ټایم کال نکو ځکه دا نه مخکې چې موږ څومره کتلی مینولی په موږ انډیکس نمبر سره ا فنکشن کال کالو دا موږ ډاینامیکلی په فار لوپ باندې کال کالای شو